الرحمن الرحيم go to America امریکې ته روان یو که خیری او دغه مو کو دا پروګرام هم سیټ کو نو بده دې نه دغه ټور سٹارټ کو ان شاء الله اوس که خیری که الله ته منظور او خیر او په تقریبا په 10 منټه کم پاته بجې هم دغه دی فلایټ دی دغه ته سوې ورته د هترو نه او دغه به کو دغه ځای نه به انشاءالله تعالی اوس په لاره لږ لږ دغه وکړو تاسو ته دا اوس که خیر مونږ هغه کو دا بیګونه مېګونه هم سیټ کړه یو بیل خو دا دی لاندې دی او شراب به شي پکې که نه یاره اوس په یو 45 منټ کې به انشاءالله دغه ته ورسو لس منټه کم په اته بجې جهاز دی په لوټن کې یو ښه کور نو اوس را روان شو او دغه ته راورسو ترمینل ته او انشاءالله تعالی اوس به خیر وي دننه موږ خپل بیګونه مېګونه ورکړو په جیب کینیډا ایئرپورټ باندې راووتو بار ته ټرمینل 5 باندې امیګریشن افیسر خو ډېر ښه سړی و یو خو زموږ سره فیملی وه نو په دې وجه تنګ نه کړو او لکه څه ویم یا خو به په موږ باندې پریشر نه و نو هغو د امریکې موږ خو خلکو یې راولو چې یاره امریکې امیګریشن ډېر قانون سخت دی او خلک لټۍ ډېره و تپوسونه ډېر کوي خو زموږ نه هېڅ قسمه تپوس ونه کو بس موږ ته صرف دا وی ویلکم ټو امریکا او رالو د هغه ځای نه راووتو قسمت خبر یې دا اوس کله د سره هم په د یو ایس پاسپورټ دی نو څه کوي غریب هغه دی باران کې لګیا دی دغه کوي بس خدای پاک دې بار چا باندې په خپل خپل راهم او په خپل مل کې پر اشاره کې ولاړ دی کنه ګاډی ودرېږي اسارش نه شي نو دی سره شي نو دی د وږي نه کپڑا مپڑا وای بچاوله پیسې ورکړه بچاو ورنه کړې پارکینګ چې کوم دی ساجیبه غوندې کې پارکینګ دی په دا ګاډي سه الټه غوندې کې ودرولي نو حیران بشي لکه اوس دلته په انګلینډ کې چې کوم ګاډي ولاړې په روډ باندې سي دغه ودرولي د دې دار مخونه روډ ته کړي زمونږ ایر بی ام بی باندې دا ځای دغه کړی دی نو دې ځای کې زمونږ پلیټ دی نیویار ته راوړ سو هلته موږ لږه دمه وکړه سامان مارمان هم کښېښه او بیا زموږ یو ملګری و هغه راغې نو د هغه سره په ګاډي کې کښېناستو نو ټایم سکویر ته یې راوړو په لومبنۍ ورځ باندې نو خو بارانو ډېر زیات او بل شپه وه نو د هغې په وجه باندې موږ د ګاډي نه کوز نه شو صرف په ګاډي کې دن نه تاسو ته د هر څه ښایو امریکن ٹی وی پروڈکشن دلته کیږي د دنیا نه سلیبریټی راځي د لیټ لیټ شو انټرویو د فارا
او دلته انټرویو غانه ور کوي په دې ټایم سکوير کې په نوې کال باندې دا مخامخ چې کوم بال ده دا په خطر روان شي او 1 2 3 شکل لس سکه 12 بجې پوره شي خلک چغي کی او پارکور کوشي ډېر غټه مزه کوي خدا بول چې دا په 1989 کې جوړ شو او دا د ګورنمنت د طرف نه نه دی دا یو ایتالین ارتستو هغه جوړ کړی دی او به را وړې دلته لګولې دی او دا غنه علاوه د دې مقصد دا دی چې را دا پاور لکه پاور دی د دې امریکن سره طاقت دی په 1987 کې امریکا مارکیټ کرش شو امریکا ډیر داون تللی و خو بیا را چوته شو خپل طاقت بیا دنیا ته وخوړو نو دا بولکس د دې مقصد هم دا دی چې موږ بیا هم طاقت ورکې دی شو نو دا د دې یو خپل د طاقت نشان لګول دی هغه سید ته چلار شي یا نه هغه طرف ته بیا یو کولې مال دی او دا کې دا فیل کې دی ځای ته خلک ځي ها جنو انت چور شي سیدن آیلند ته 10 12 منټ رائټ دی 15 منټ ها ها انت بیا زمون د نیویارک کیسه دا غي د سټیټ ان آیلند وی دی ها او انت نن بیا جرسی ته تاس وختي خبره کوله ها وا وا بیا جرسی ته دلته نه پیدي دلته راځي هغه سټیټ ان آیلند اکسایډ ها او د دې ځنه چې جرسی ته ځین هم تلین شي او دې دلته نه چې تاسو ځین تلین شي ها نور ځین هم دي هغه طرف ته چې د نیویارک سټیټ یو لیبرټی ده ها دا ځین چې دې دا ټول بیا دا ګوري دا ټول فاینانس انډستری بالکل دام یو میوزیم د نېشنل میوزیم اف امریکن هیستوري خدای او او جی زیرا به شته ډیر زیات دي بالکل د مین میوزیم چې کوم دی هغه تاسو په هغه ځای مونږه راتیر نشو او سنټرل پارک سره په هغه روډ باندې دی مونږ په نیویارک کې د فیزي ترانو د فیزي ترارشته ښه خو هم سره ټیم بده مونږه نه میوزیم به دغه وایو دغه ډېر خو دغه کوي ډېر خلک ډېر صفت کوي هماغه ټایم سکوير شاته دی ښه بالکل ټایم سکوير شاته دی ټایم سکوير نه لږ را دي خوا دی دا بل سو وکي ایتالین ایمیګرانټ راغلی و ایتالین خلک راغلی او دلته خپل د پیزي ډیش خو د امریکن خلکو ته نو د اغه وخت نه د پیزه مشهور ده بل خبره ده چې ارزان هم د په یو ډالر باندې ته یو سلیش هم کیږي کته غونډالي او تقریبا سب په 2.5 ډالر باندې ده پوشن سایزونه ډیر غټی نو دغه په جو امریکن خلک چې دینو ان هیلتی Thank you for watching ستاسو ډیر غټه غټه مننه نیکست بلاک به موږ سنټرل پارک تاسو وخایو او دا غینه علاوه به تاسو ټایم سکوير دوباره وخایو د ورځې بل موسم ډیر خېسته او موږ په ټایم سکوير کې مو ګرځېدو او په سنټرل پارک کې مو ګرځېدو په نیکست بلاک کې به تاسو ته موږ دا ټول هر څه وخایو ان شاء الله تعالی